जामिया अरबिया लिलबनीन वलबनात शरीफाबाद के व मर्दान के चकम आज़ीम इदारा दा माँ द छुटियान प वक्त के दननम इदारा कतले द मदरसा अल्हम्दुलिल्लाह द बनातो प सिलसिला के यौ डेरा कामयाब मदरसा दा द माशूमानो द पारा द पर्दे मजबूत इंतज़ाम दे और ज़मूंग पदे सिमों के डेरा काबिल उस्ताज़ान मुअल्लिमीन और मुअल्लिमात लरी और डेरा अजीबा अंदाज सरा द मदरसे तरतीबात अल्हम्दुलिल्लाह रवान दी। द मदरसे सरपरस्त आला चे ज़मूंगेर ग्रान कदर मुहतरम रोर जनाब हाजी मोहम्मद इसरार साहब दामत बरकातुहुम दागा ख्वाहिश हो दागा ज़ल दर्द हो चेरा दल तर यव इदारा कायम शी और कज़रत हकीकत वेम नो दा सपटा खबर न दा दावत व तबलीग बरकत दे। दावत व तबलीग सरा जोड़ाव चे पैदाशी पजड़ के द दीन तड़प पैदाशी बिया द दीन लगाव पैदाशी दा दावत व तबलीग बरकत दे कि द हाजी से निस्बत द दावत व तबलीग सराओ नो खुदे पाक पजड़ की और तड़प पैदा जो इदारा दे जोड़श और द लकान और द जिनको जुदा जुदाई और ब्याद जनाना हो यो मजबूत है इदारा दा गजल के तड़पो दागी दरूर मोहतरम हाजी मोहम्मद निसार साहब हाफिज़हुल्लाह ज़ुलकिम खुदा तड़प वाच दागा द बच्चों ज़ुलकिम खुदा तड़प वाच और द हाजी मोहम्मद इसरार साहब मोहतरम द टोल कोर और द खानदान पजड़ के मल्ला दा शेवाचो और द ग्रान कदर मोहतरम रोर जनाब हज़रत मौलाना मोहम्मद इरशाद साहब रदे दारी मोहतमिम दे अगना खुदा सोना कार वागश सुमर का सुमर तालिबात हर काल लदी मदरसे न फारिगेगी और जय्यद जे बारत औरम अल्हम्दुलिल्लाह और सख काल हो के द मौलाना मोहम्मद इरशाद साहब हाफिज़हुल्लाह यो बचेम फारिगेगी अल्हम्दुलिल्लाह पर्दे न पूरे गाना मादागी बारत वरिद माशाअल्लाह डेर खश्ते बारत हुए मैं चिकम अब बाखचा सो ओला गई और पखपलत में वो नखरी नबिया सफ़ेदा बागचे न बखलकम खुरी पखपलम खपलम ते अल्हम्दुलिल्लाह में वहाँ से लकड़ और माता खुदा हकीकत तवेम दा मदरसा दा सिखकारी कि बिल्कुल लक खपल मदरसा ची और मौलाना मोहम्मद इरशाद साहब हाफिज़हुल्लाह और ग्रामी कदर मोहतरम रोर हज़रत मौलाना हुसैन अहमद साहब दामत बरकातुहुम दा पमा डेर ग्रान इज़्ज़त हकीकत वेम गोल जमा डेर ज़्यात मसरूफियाती गनी जमा ज़ुड़ गवाड़ी कि पकाल की अवजल दोरदी मदरसे तजता मासखुतन राशब वो बस मसरूफियात में डेर उसम कराचे कि मैं दादरे रोजे तेरे करे और डेर मरगरो नन रोजे तकाजा कोला यो मरगरी दोन क्लक शो यार वही बस दा टिकट पमा तावान शो जदर तसबा टिकट अलमो प प्लान की दगा के दरता अलमो दा रोज बंगला खामा खाना कमावे ना बस दरे रोजे पूरा शवे और नूर अल तखुदमा दा से दल का जमा खपला मदरसा दा और जमा खपला मदरसा की बखत में बुखारी जब कराचे के नास्ते हर सिंह ची वे गुरु दा जज तरगीबात राकों दा जज लेट थे दा बमास खुतन द शपेर से मुंग बसबा दल पर तरतीब बराबर को सबा वक्ती बदे उरसाव दा शपे पुष्पया और आकराला मैं न के नो दा माता दा सिखकारी द हकीकत तमाम लका दा माच खपला मदरसा लका जज खपले मदरसे तरागले और आगे वजह द दी इखलास थे दीनम दमा मुखलिस मरगिरी ख्वाखी कि चाके इखलास है अल्लाह मुखलिसीन ख्वाखी दी डेर खे इखलास थे डेर ज़बरदस्त नस्म व नसख सरा इदारा चली माना जैसा मदरसतुल बनात बस मदरसों तक खुद डेर दम नुज़द दे मिसाल और कुम ज़म लाल शेखवीना तरीक़ा ज़के लाल शेख शरीफाबाद ता और मौलाना इरशाद सेब दी दागी मदरसा गोरे
هغوی چې په کوم ترتیب جنکو ته درسونه کوي هغه وګورئ لږ د هغوی د پردې اهتمام وګورئ، د هغوی نظم و نسق وګورئ، د ماشومانو چې کوم پابندي ده او الحمدلله چې څومره جنکې د دې مدرسې نه فارغې شوي دي نو نن په نورو ځایونو کې او په خپلو کورونو کې که دی او که واده دي د ټولو نه الله د دین او د قرآن او د سنت خدمت اخلي. الحمد ټولو الحمدلله. دا دومره غټه اجتماع دا سیاسیان چې دا اجتماع جوړوي په 10 لکه او 20 لکه هم نشي جوړولی. هغوی په کرسو کښېنئ خلک، کرسو کې خو لږ خلک هم ډېر ښکارېږي. د تاسو جفت یو بل سره ناست یې، څومره مخلوق د خدای راغلی دی. ورځ هم د اتوار نه را او د جمعرات ورځ ده، دا ستاسو هم د دې مدرسې سره محبت دی، د دې مدرسې سره مینه ده او دا ټول د ګرامي قدر محترم رور جناب حاجي محمد اسرار صاحب حفظه الله د هغه اخلاص دی او د هغه برکت دی. خپله پیسه لګوي، خپل محنت کوي، خپل کوشش کوي، خپل ځان نه خوله وباسي او دا مدرسه الحمدلله دا مدرسه د خدای ده. د تاسو ته یو بنیادي خبره کوم، اصل کې دین د الله دی، زمونږ خو نه دی. مونږ ته نسبت کېږي الیوم اکملت لکم دینکم، خو مونږ ته نسبت په دې کېږي چې مونږ به په دې باندې عمل کوو، مونږ به مخ پروان دی بوځو. نور دین خو الله دی، قرآن خو د الله دی، حدیث خو د الله پاک د طرف نه دي، د پیغمبر الفاظ دی او د خدای د طرف نه دي، فقه خو د قرآن او سنت نه ښکلې شوې مسلې دي. نو د دین په ترقۍ دومره زه نه خوشحالېږم څومره چې الله خوشحالېږي. د الله دین دی که د دین په نشر و اشاعت دومره موږ نه خوشحالېږو څومره چې الله خوشحالېږي. د دې وجې نه زه ملګرو ته هم تاسو اخلاص وکئ، دین د الله دی. ګورئ لږ محنت کوئ الله به مدد کوي. صاحبه څومره بادي وشوه دلته، د پښتنو چندو ته ګوره او آبادۍ ته ګوره، څومره آبادي وشوه، د بناتو څومره عظیمه اداره، څومره آبادي او څومره ځای شو ماشاءالله. نو زه په دې غټه اداره باندې او د دې ادارې په بهترین نظم و نسق سنبالولو باندې ګرامی قدر رور جناب حاجی محمد اسرار صاحب چې د دې مدرسې سرپرست دی، هغوی ته مبارکباد او خراج تحسین پیش کوم. او بیا ګرامی قدر محترم رور جناب حاجی محمد نثار صاحب چې د هغوی ښی لاس دی او د هغوی کونټی ده او د هغوی بچي، هغوی ته خراج تحسین پیش کوم. او معلمین او معلمات قابلان د مولانا محمد ارشاد صاحب والده محترمه اهلیه محترمه جو څومره معلمات دي، او بالخصوص مولانا محمد ارشاد صاحب چې د دې مدرسې مهتمم دی او ورسره ډېر ښی لاس مضبوط حضرت مولانا حسین احمد صاحب، هغوی ټولو ته خراج تحسین پیش کوم. الله نه دعا غواړم چې الله مزید مدد وکړي، الله مزید توفیق ورکړي. سخت کال د دغې جامعې نه 40 طالبات د دورې حدیث فارغېږي. صرف 40 ډېر شی دی. او د تجوید نه 4 فاضلات او د حفاظ 3 دي او ناظر خوانان 19 دي. یعنی د دې جامعه عربیه للبنین، اسلامیه عربیه للبنین والبنات شریف آباد مردان نه 66 جنکې 66 دا افراد دا نن فارغېږي. الحمدلله. اے د شریف آباد خلقو څومره خوش قسمته یې، اے د شریف آباد خلقو څومره خوش قسمته یې. لکه کوړي خلک خوش قسمته دي، دارنګې تاسو څومره خوش قسمته یې چې تاسو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت او د دین باغچه پرته ده او میوې ته د احادیثو په شکل کې مخلوق خدا حاصلی او سوات او د دیر او د باجوړ یو طرف تو بل افتا وہ پل ادھر ادھر باجوڑ دیر تک پہنچتے ہیں اور خلق تے فیدے اخلی ماشاءاللہ. د شریف آباد خلق لو د دې مدرسې د گاون خلق لا هم مبارکباد دی. دا مدرسه خپل او غاڼه غواړي، دا زموږ خپل مدرسه ده او زموږ په گاون کې ده. الله پاک دې ادارې لا مزید ترقی او کامیابی نصیب کړي.